السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه مراد علي کاټلنګ د پرواز ټي وي له خوا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. قدرمنو راغلی یم ودود حال سواد سیدو شریف ته چې دلته د پښتو د ادب یو ډېر تکړه شاعر یو ډېر نوموړی شاعر سراج الدین سراج صاحب د 15 کتابونو مخکتنه ده چې هغې له ډېر تکړه شاعران، ادیبان او سینګران فیمیل او میل دواړه راغلي دي. نو راځئ چې دغه پروګرام وګورو. چې په دغه شاعرانو کې بغزاده دانش صاحب او منیر بونیری صاحب، امیر خان ضمیر صاحب، نایاب سراج، نور احساس او نور داسې ډېرو ګڼو شاعرانو شرکت وکړو. په سنگرانو کې عرفان کمال صاحب راغلو، معروف نقاش الماس خانم سراج الدین سراج صاحب ته خپل یو تحفه ورکړه. په اخر کې ټولو شاعرانو خپل کلامونه هم پیش کړل. وجود می ستړی شوی دی خوبونه رانه غواړي، وجود می ستړی شوی دی خوبونه رانه غواړي، خو ذهن کې سوالونه جوابونه رانه غواړي. او د قام په غم جنه د وطن په ویرخته یم، د قام په غم جنه د وطن په ویرخته یم، او جانان لیونی شوی دی خالونه رانه غواړي. او قایلی پس کړم بیوسه پښتنی ما او بچی می په زد شوي کتابونه رانه غواړي. او حالاتو می په سیمه د نفرت ازغې کرلي، حالاتو می په سیمه د نفرت ازغې کرلي، دا ځکه د وطن فضا ګلونه رانه غواړي. او نایاب په مینه پایم او په مینه پسې ګرځم، نایاب په مینه پایم او په مینه پسې ګرځم، خو ګیر چاپیره خلک دي جنګونه رانه غواړي. زما هم سوراقیبان دي خو هندوان دي، یا په جنې باندې پیریان دي خو هندوان دي، په جنې باندې پیریان دي خو هندوان دي. او زه پې ګران یم په ما ګران دي، په ما ګرانه زه پې ګران یم په ما ګران دي، په ما ګرانه ستا غمونه مې یاران دي خو هندوان دي، یا په جنې باندې پیریان دي خو هندوان دي. او چارا توی جانان دے تور دے ہو، اے ماں پرنا لیدلے ندے تور بوینا، ماں پرنا لیدلے ندے تور بوینا. او پنی مشپا کے بارا پاسما ہو، اے پنی مشپا کے بخیر درتا کوما، په
پنی مشپکې با خیرې درته کوما نری نری دا زړه مې خوږېده او خوږېده نری نری دا زړه مې خوږېده او خوږېده ستا یاد مې په سینه کې خورېده او خوږېده لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده سازونه یې له سترګو ورېده او خوږېده جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده ارمان د وینې بټ کې ورتېده او خوږېده دانشه ژوند رباب و غږېده او خوږېده دانشه ژوند رباب و غږېده او خوږېده دانشه د چا یاد و غځېده او خوږېده